ملګرو دا وګوره څونه لوی ځای دی دا یو پولټري فارم دی حلال ډېر لوی علاقه ده ورسره څونه خلک ولا راغلي دي رش هم وي په انتهایي دی حلال چکن اور یو شیز خرڅوي دوی اوس دا شیز هم سټارټ کړو باربیکیو هم سټارټ کړو او دا د دې ټول مارکیټ او دغه مالک ته دې پخپله لګیا دی باربیکیو کوي او دنه پکې فروټ هم خرڅي چکن ګوډ لیم اور یو شیز خرڅي نو دا امریکا دا دلته کې څوک دا نه وایي چې یاره زه د دې مارکیټ مالک یم یا دغه یم دا د یمن سره تعلق ساتي او عبدالله عمر نوم یې دی د دوه درېو دغه نه سټارټ اخیستی وه اوس پته نه چې د څو میلیونو مالک دی ماشاءالله په خپله لګیا دی نه پکې دغه شته دی د امریکې دغه کمال دی چې دلته هر سړی عاجزي دغه کوي دا به نشته دی چې میلیون دی وګټم بیا دغه بدل شي خپله لګیا دی خلک ورته ولاړ دي او دننه لوی سیټ اپ دی دا څوک تو بس دا مې تاسو سره شریک کړو لاو باربیکیو روان ده بھائی لاو بلو پول کے فارم والا اس باربیکیو نہیں ہے نو دا پاس لازم کی بہت مشکل ہے مالک ملګرو دا دلته کې چکن حلال چکن او پولٹری فارم دی د کورنی چرګانو ملایي کورنی اگے او دی اوس روز دا شی شروع کو چکن حلال چکن چکن دی نو اگرل کیا او هغه هم فرسیه راځي چې ټرای یې کو ملګرو امید دي چې ویډیو به په خوښي وي شارټ غوندې کې ویډیو وه ما ویزټ کولو نو ما چې تاسو سره شریک کړم د خپل ځان ډیر خیال ساتئ د الله په امان.